جی سر بل کوشچن زما دا دے چې پیر بابا رحمت اللہ علیہ چې کله اغي راغله سودم علاقے ته کنه ندی دی علی کلی ته علی کلی کی سٹے کله وا بل جای کله وا کم جای کله وا کنه علی کلی ته رستو ته لو دے بارے کې تاسو سوای سو پوری چې دا دغه دو پیر بابا دا دغه تعلق ته دا دعا بینا دغه تعلق ته د رستم ته د تلو تعلق ته نو هغه دا چې دا پیر بابا د رستم د خلقو په خوخه باندې چې دی نو هلته راغلی دی او چې هغه په خوخه باندې راغلی نو یو دغه روایت دا دی چې یو دغه لکه عام روایت دا دی چې دے اولنے سٹے دا کھڑے دے نو دے پالی کلی کی دا کھڑے دے پالی کلی کی دا لکا منگا دا وایو چی پا دغزی کی دا وادہ ہم کھڑے دے دغی وقت کی دے کم از کم دا کال نزیات باتی شبے دے عبدالوحاب سے پیدائش ہے پورے بلکہ آو بالکل ذکر چی دا پیدائش آلتا شوئے دا مشہر دا بی بی چی دے دی کم وہاں دا علی کلی و دا بی بی مریمو دا په دغه تقسیم کې کومنګ دا وګورو کنه نو دا تقسیم په دغه وخت کې دغه دی ګرځنده دی ها اپن سالا افان سالا یا دغه څنګه چې دی په وازا خلکو په خور کې او کنه نو دی بیا چې دی کنه دی دغه شبی دی تل مختلف دغه چې دی نو بدل کړی دی ټیک شه اپن سالا دغه اوس په مریم بنیادی طور بیا خو چې دی نو دغه مریم بیبي خو لکه داغوی وسنه تقسیم خو هغه چې دی نو دلته